عمر فاروق اعظم. او تاسو څه کار کولو؟ زه ډیپټي ډایرکټر یم انټیریئر منسټري اسلام آباد کې. انټیریئر منسټري کې ډیپټي ډیپټي ډایرکټر پوسټ باندې. او تاسو نن په دې کوم حال کې یې دا ولې؟ ما خو تاسو معلومات وکړو ډاکټر صاحب نه. جی سر جی سر. تاسو فیملی والا تاسو نه ایکسپټ کړئ دا ولې؟ نه جی یو سره روان دي نن روان دي دلته ما په ځان سره بوزي. تاسو ځان سره ما په ځان سره بوزي راغلي دي. الله دې وکړي چې تاسو ځان سره بوزي. او ما په ځان سره بوزي. الله دې الله دې یاره دا خو د ملګري راوستی وو په لوډر کې چې راوستی وو په لوډر کې ډیپټي ډایرکټر او چې په لوډر کې راوستی په وو لوډر کې راوستی او لوډر نه بیا چې آپ ډیپټي ډایرکټر ہیں؟ بالکل ایگزیکٹلی میں ډیپټي ډایرکټر انټیریئر منسټري اسلام آباد. په لوډر کې راوستی په لوډر کې راوستی وو جی او مونږ دلته راکوسکو بیا مونږ ولامو صفام کو زه تا ته د مخکیني تصویرانو ښیم نو ډېر په بد حالو ډېر بد حال باندې او هغه خبره د اسمات یار یو شی چې کم دی نو کپړې داسې کپړې چې وینځل هم نه لري په داسې حالت کې وو. او ډاکټر صاحب اوس خو دي ماشاءالله ډېر ښه شوي دی مخکې خبرې نه شوې کولی اوس دارې خبرې کوي ګرځېدی نه شو اوس دارې الحمدلله په سهاره ګرځي خو ګرځي مخکې په سهاره نه شو ګرځېدی. ټیک دی. او ډاکټر صاحب که دې له موږ چېرته داسې بندوبست وکړو چې اولډ ایج هلته داسې خلک وي چې د دې دیکبال کېدی شي د ده ژوند اخري ژوند ښکلی تېر شي دا خو به شنم هم ډېره ښه خبرې او ډېر ښه کار به وشي ځکه چې د ده ورثو سره زمونږ رابطې شوي دي هغوی اکسپټ کوي نه هغه یې نه ایکسپټ کوي نه ډیپټي ډایرکټر نه ایکسپټ کوي چې دا کله یې دپاره قیمتي و ایکسپټ کولو اوس یې نه ایکسپټ کوي اوس نه اوس یې نه ایکسپټ کوي دا اوس په هغوی باندې بوج دی. بلکل پرې بوج دی. الله دې معافي وکړي. تاسو ټولو ته ریکوست دی دا بابا دی که چاته د ده نمبر پکاري د دې ریهیبلیټیشن سینټر تاسو ته بلکې زه دې نه یو پکچرز وایم تاسو د نمبر باندې رابطه کولی شئ او دې نه علاوه موږ سره هم رابطه کولی شئ. زموږ کوشش دا دی چې دا بابا له موږ ښکلي ځای وګورو او الله دې د ده بچو ته هدایت نصیب کړي د ده کور والا ته د ده رونو ته چې یو ډیپټي ډایرکټر نن دا د لاوارثو په شان دی پروت دی در په در دی او موږ له دا لګیا یو ځای ګورو. دا زما په خیال یو ډېر غټ سوال یا نشان دی زموږ ټولو دپاره سپیشلي حکمرانانو دپاره. تاسو به هم الله له جواب ورکوئ. په خیبر پښتونخوا کې داسې ځای نشته چې هلته موږ دې بوځو نو پکار دی چې داسې د دې خلکو دپاره هم کار وشي. تھینک یو سو مچ.